السلام علیکم د ژوندون تلویزیون ډیرو درنو قدر مند لیدونکو په سلامونو محرک علیکم الله دیو کې چې شایسته او ښکلی ماخوستان به مو پیل کړی وي. قدر مند لیدونکو دودونه خپرونه ګوري او په دودونه خپرونه کې تل کو خدا کو چې د څلور دیرشو ولایتونو بیلابیل قدرمن مشران ځوانان په خپرونه کې له ځان سره ولرو تر څو په جرګو او مرکو او په دودونو رواجونو باندې را سره وغږیږي. لیدونکو خاص سلامونه مسافرینو ته او خپل تخنیکی همکارانو ته خره غلاس ویو د دوی د هم ماخوستن په خیر وي. لیدونکو موږ هم کو خدا کو چې په خپرونه کې بیلابیل مخور سپینګیری مشران ځوانان په خپرونه کې ولرو تر څو خپرونه لا شایسته او ښکلی شي. لیدونکو خپرونه وګوري ساسو خپرونه ده. ډاکټر صاحب السلام علیکم. جو تازه بخیر بخیر راغلی څنګه خی جوړی طبیعتونه دې ښه دي؟ هله کوزه سیم نن ته ډېر داسې تازه تازه ښکاري. مخکې خو به تا ماته ویله خو نن داسې دا چهره دې داسې خوږه خوږه ښکاري او بل دا کلر واسکټ او لکه ډېر خوږ ښکاري چې دا څه وجه ده؟ وجه خو دا ده ډاکټر صاحب ما او تا خو تل جوړې یو رقم کوو خو کله ناکله ته بس مړی ژوندي ته یو څه ساتي وای چې بس په فکر کوم چې د چا واده و هغې دپاره د جامې وساتلې. ما در دواړه به یو ورځ یو ځای جامې واچو دا برنامه به هم لا رنګینه ګلورینه شي. دا زیتې خو تا مزره کوه بله ورځې ګوره ډېره ښایسته ګرمه جوړه شولې وه او ما درته چې دا څنګه چل دي دا خو ګرمې جوړې باید موږ تاسو ځکه واچو یو خو هوا سړه شوې ده ډاکټر صاحب. هوا سړه ده او هغه ګلالي ماشومان چې مدرسو ته ځي سهار او یا ښوونځیو ته ځي د هغوی امتحانونه هم شروع دي نو دوی هم باید خپل ځانونه ګرم وساتي خدای ناخواسته ناروغه نه شي. او دا راته وایي چې نن خو چپنه هم فکر هوا یخه ده او چپنه دې نن نه ده اچولې فکرکوزه صاحب چپن ډېر زیات دروند دي ښه ته یقین پالاو که دا کمبلو کې څه څلور نیم کیلو وي او څه شپږ کیلو وي رو چې هغه چپن زه په ځانه واچوم لکه اوولس کمبلې چې مې په ځانه جوړي نو بیا په لاره نه شم تللی په لاره نه شم تللی. هله کوزه صاحب خوشحاله اوسې اباد اوسې خو یو ګیله مې در نه چې ځان له دې ښایسته د جیمي ګرمه جوړه کړې ده او زه دې هېر کړی یم. تور دوتان دي او له تا نه قربان دي ښه چې ته راته روغ روغې جوړې تازه دا ډېره ښه خبره ده. او بل خبره دا چې ډاکټر صاحب ماشاءالله ډېر مینوال دوستان او مسافرین پیغامونه هم را لیږي. فکر کوم چې نن چې په دې لار را روان وي داسې ومې کتل درته داسې سترګو کې دې اوښکې اوښکې را روان وي او ودې ویل چې یو څوک ناروغه دی الله دې ورته صحت ورکړي. الکوزي صاحب ډېره ښایسته خبره یې وکړه. دا خو زما یو وړوک وراره دی چې تاسو هم پېژنئ موږ سره په دې خپرونه کې مېلمه و او الله دې ورته شفا ورکړي. او بل د هغې والد صاحب زنګ راولی و. والد صاحب ډېر یو زبردست انسان دی. ما خو لیدلی نه دی خو خبرې مې په ټلیفون باندې واورېدې نو ویل چې دودونه خپرونه ده موږ یې ګورو ډېر په مینه محبت. او زما وړوکی وراره چې دی بختیار هوتک صاحب. بختیار هوتک صاحب نو بختیار هوتک زما وراره دی او ډېر خوږ غږ یې دی. الله دې ورته شفا ورکړي امین کړي. ما مخکې مې یادونه کړې وه چې موږ هم کو خوږ دا کو چې په خپرونه کې بیلابیل کدرونه له ځان سره ولرو خپرونه ښایسته شي. بل دلته سیما ناروغان چې موږ تاسو په ټولنه کې ګورو دوی باید موږ او تاسو خوشحاله وساتو. موږ هم یو ځانګړې خپرونه بختیار هوتک ګلالي ماشوم لپاره چمتو کړې وه او الله دې ورته صحت ورکړي. مننه کوو چې دوی خپرونه تر دې دمه پورې ګوري خپرونې سره مینه لري. ټول ناروغانو ته د الله صحت ورکړي که په کورونو کې دي که په شفخانو کې دي. او الکوزي صاحب د خوشحالۍ خبر دا ده ما زما وراره چې کوم دی بختیار هوتک صاحب نو ما داسې کومه خپرونه کې چې موږ سره مېلمه و ما زه به ورته داسې یو ټوکه کوم چې دی وخاندي که نه خو اوس فلحال شته دی نه او دودونه خپرونه ده موږ خو پرسم رواج باندې غږېږو خو که نن ما سره وی نن مې ورته دا ټوکه کوله څه دې ورته ویل دا مې ورته ویل چې د هغې خو قتم لږ وړوکی دی که نه او الله دې ورته شفا ورکړي خدای دې روغ رمټ کړي. نو هغه ته به ما دا ویلي وی چې که هغه واده وکړي د هغې دوه فایدې دي چې دوه فایدې په دې باندې چې کله واده وکړي ورته خپل لکه زمونږ چې زمونږ وراره دی نو بس مونږ روندار شو که نه نو چې دی کله خپل کور والا سره روان وي او دی په ګاډي کښېني دنه به کرۍ نه اخلي ته وایې ولې نو خلک وو چې زوی دی ورسره نو دا ټوکه بختیار هوتک کوله وخاندي دا ټوکه مې هم دې دپاره وکړه د خوشحالۍ په خاطر دې ورته وکړه. نو الکوزي صاحب ګرانو مینهوالو سره به سلام هم وکړو. ته ښه راغلاست وي او لیدونکو ته خبرې مې هم ډېرې شوې او مېلمانه هم ناست دي. ګوره مېلمانو سره خبرې کوو یو ګوره خوند
خدا کې چې یو د سمسور لغمان ناراشي او بل د خسته بامیانو ناراشي نو ابیدوان هم سیمفیانی په پانتون کې او لګوزه سي تا ته پته ز پاره خبرونه مګم چې ګوره ما ټول افغانستان وکړو خدا غ بامیان زما په ډیر باندې زړه باندې رمان دي نن چې مل مانه مو وکړو نو زړه می ډیر خوشاله شو دا سي نره نره خبر شوم کنه اجي پټ پټو مغوګم چې یار غګیدو نو خبر ده چې نن بامیان نشکم زمنګ جنا محترم درون شخصیت راغلی دی دنه ولک د بامیان مبارک پوښتنه کوو رواجونو پاړه به مو سره غګیګو لیدونکو ته خو د خراغلا سویو ملمنو ته خراغلا سویم کنه نه مې ویلې خو زر کو کنه وای الکو زې سیب ګران مینوالو ډاکټر غلام محمد شینوار استاسو په خدمت کې د نو ټوک سره زیر دی او لګ څنګه چې الکوزی سیب ویل چې دا دودونه خبرونه ده د دو دیش ولایتونه شپږ دیش څلور دیش ولایتونه څلور دیش دا ځکه چې اکثر دو زیاتو ما دا وجه سره دا دو ځکه ته زیاته چې دا دو تا خپل لیدل نه دي کنه ها دا یو ده کنه څلور دیش ولایتونه دي کنه او شکر دې کوزي پښتونخوا او ځکه خلک لوی افغانستان په هیله دعا بدا کو چې د لوی افغانستان په هیله او سلامونه خو دې واچول کنه سلامونه موجه خو ګران مينوال سره دا خبرونه کا دا کم افغانانو چې څنګه راځي کنه دوی سره باید موږ تاسو مرسته وکړو آفرین او مرته خوشاله شو خلاص ورته خپل وطن نه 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 را سره قدرمن ورور عبدالمتین فیضی صاحب او عبدالغفار وفادار صاحب را سره پر نه خبرونه کړي وفادار صاحب ستړي مشي په خیر راغلي دودونو خبرونه ته هر کله راشي الله دې وکړي چې خو ماخستان مو پیل کړي وي د لایزان تل پاتې قائم او دائم الله په نوم الکوزي صاحب سلامونه مینه ارده به احترامات تاسې ته ډاکټر صاحب ته واقعا موږ خبرونه په لغمان کې ته دولت شاپ لوړ سکو کې تاسې برنامه مو لیدلې وي همدارنګ ډیر خوښېدلو چې کله ډاکټر صاحب کله نږدې سره وګورو همدا څنګه موږ څنګه وکړو چې تاسې مخکې به هغه سپینګیرې مخور به میلمه کوو موږ وویل چې والله کاشکې وشي چې ځوانان هم دغلته میلمه شي موږ بیخي دا انتظار نه درلود چې موږ به یو ورځ دلته ځو الحمدلله چې دا وخت موږ ته راکړي چې موږ خپله راشو تاسو سره کینو همدارنګې تاسې له دغه ادرس نه د دودونو د خپرولو نه ټولو هغه مینهوالو ته هغه مسافرینو ته چې په خارج کې ژوند کوي یا هم په افغانستان کې دي لیکن ولایتونو کې مسافر دي محاصلین دي زده کوونکي دي سلامونه وړاندې کوو چې هیله لرو روغ جوړ صحتمند اوسېږي ډېره مننه وفادار صاحب الله هم خوشحاله لره آباد اوسئ الکوزي صاحب وفادار صاحب ډېر ښایسته خبر کوي د دې خبرو سره زه پنځلس کاله ریوینډ شوم یعنی وروسته لاړم خو چې ده څنګه لغمان یاد کړو نو موږ به اکثر دي ودونه به تو خوشحاله ولو بدلو کنه یا ټلویزیون کې کومه داسې برنامه وه نو ما به اکثر ویل چې دې دپاره چې لغمان ډېر یو ښایسته علاقه ده شنه علاقه ده ولسونه یې میلمه دوسته دي الله دې دوی آباد لري شملې دې دوی جګې وي او بیا چې سمسور لغمان ته ځي نو از چا خبره چې نوم سمسور شي نو ښکلاګانې دي سیندونه دي او بل چې د دولت شاه د ولسوالۍ یادونه یې وکړله د لوړو څوکو کې ستا خپرونه لیدله الکوزي صاحب ما خو ځان غلی کړی و خبرې چې شمشور صاحب زمونږ کلي ته راغلی و او میلمه شوی و او ورسره پنځه کسان نور هم و نو بس هلته یې پوښتنه کړې وه چې یاره ډاکټر غلام محمد شینوار به کوم ځای کې نو زما خو چې د ماشوم نه هم پوښتنه وکړي د دوی چا هغه دی که نه نو دوی زمونږ حجرې ته راغله اوس په دغه ورځ باندې مده چې موږ سابه ډېر ښایسته پخ کړي ما کور کې ویلو چې نن به موږ له جوار او سابه پخوئ خو دوی خو خپل قسمت راوسته نو بس یا به دوی زمونږ حجره کې کېناسته نو شپږو کورونو نه ولا موږ ډوډۍ راویسته نو زمونږ په کلي کې دا دودونه دي او دا رواج دی چې په شکور کې به ډوډۍ او کاسه به وي خو تناره ډوډۍ به وي خو چې کله موږ درستاخان واچولو دا کاسې مې په لین باندې کېښودې او شمسور صاحب ګوري که نه چې دلته خو ټول د کاسو رواج دی نو ټولې کاسې وي او د خوشحالۍ خبره خو دا وه الکوزي صاحب چې په کاسو کې ټول سابه وو نو شمشور صاحب ماته څه وي وایي ډاکټر صاحب وایي رنګ هم لږه شي نن ټول پشه ویلې دی وفادار صاحب باندې ډېر زیات ګران یې او ته ماته د هغه د کلي شمشور د ولې یاد که ته ما دا وایه کله هغې سره ته روزانه تاو سره جنګ وي دا مې په دې باندې څوک ویني بس هغې ته هم بیا شمشور وایي الکوزي صاحب ګران محترم زمونږ خوږ ورور استیګل ورور سلامونه را لېږي الکوزي صاحب وعلیکم السلام دودونه خپرونې ته ناست یم ګورم
خو الله دی ولا شفا ورکی زمنګ وروره دی کنه دا غینن د پوزي پرېشن دی نو ول کوزي سه ویل چې په دوا کې یاد کړي الله دی ولا روح صحت ورکی الله دی ټول ته صحت ورکی بل ډاکټر صاحب ګوره عبدالمتین فیضی صاحب براغله دی د خسته بامیانو نه خراغلاس ورته وی ولادیو کې چې خما خوستان به پیل کړی وی فیضی صاحب خوش آمدین بخیر آمدین خدا کنه کې یک شاوی خوب داشته باشی سلامت باشی الکوزای سیب من به نوبه خود سلام تقدیم میکنم خدمت شما خدمت دکتر سیب عزیز که امروز از نزدیک میبینیم خیلی خوشحال هستیم خدمت وفادار سیب و خدمت همه همکاران بخش تکنیک شما و همه وطنداران ما که همین اکنون ما را از دریچه های تلویزیونشان بیننده هستند سلام تقدیم میکنم خدا کنه جور و صحتمند باشند زنده باشین تشکر دودون خبرونه دی لیدله و کنه داره تا وایه بله دیگه من برنامه شما رو زیاد تعقیب میکنم زیاد میبینم خصوصا دکتر صاحب ماشاءالله خوبی خیلی دیگه در برنامه خوب جناب محترم ډیر خوږی خبر گی خوندن به دې ته زاغ ټوک کومه چې کله زه دوی وعده تر یوما خو ها البته ټول فارسی وځو په پښتو کې سندره ویمه نو تو سره خپل گپ شپ دوا سلامو لگا چې کله زما لمبر راغی بیا وځه سیر تا ټوک کوم خو ډیر مننه کور آباد خوشاله اوسې چې د خېسته بامیان راغلي تاریخي بامیان نه کور آباد خوشاله اوسې پښتني هم ډیر دي ډاکټر صاحب لومړی پښتنه تکې ک زه پښتنه وکم زه خو به داسې پښتنه وکم زما خو پښتنه د گپ شپ ته خبرې مې د گپ شپ دي او چې کوم خبرې کوم په هغه باندې مینوالم خوشاله او ملوانم په خوشاله دي بل خبره دار چې بامیانو کې واوري ډیر کیږي ګورخه هوا ډیره یخه وي او خلک د چکر لپاره بلا بلو زایونو ته ځي بند امیر ته ځي د چکر لپاره چې ډیر یو تاریخي بند او د دې نه به دا پوښتنه کوو چې غیر د بند امیر نه بل د کوم داسې ښه ځای شته ده چې ولسونه د چکر لپاره د بېلابېلو ولایتونو نه راشي بلکل بلکل ډېره ښایسته خبره دی لکه وزې صاحب وکړه خو زما هم زړه کې ارمان پاتې شو ته ووایه که نه یوه ورځ ټلویزیون باندې مې ستاسو خپرونه کته تاسو بامیانو ته تیرې وی او ډېر ښایسته ښایسته ځینو کې وګرځي بیا داسې یو غر و په هغې کې داسې داسې دغه وو که نه داسې موږ ورته په پښتو کې خمسې وایو نو تاسو په بامیانو کې ډېره ښایسته خپرونه کړې وه او نن جناب محترم هم راغلی دی نو زه خو دا وایم چې زه کوم سوال دې کوم نو ما له شکر ولې نه راکوئ شکر به دله درکوم دې دپاره خو ته راغلی دی که نه وایي باور وکړه هلته خو هوا ډېره یخه ده هلته برق هم کله ناکله یي کله نه یي که نه نو د برق ستونزه هم لږه یي نو وایي بیا هم موږ به وایي هغه چا خبره شمسي یخې وه بیا به هم دا ستاسو خپرونه لیدله خو کله ناکله به چې هلته لمر هم ډېر کم شي که نه او چې هوا یخې نو دغه خامخا چې لمر نه وي نو چاته به دې کم جر شي خو بیا هم وایي وی ټلیفون کې به مې وغه نت به مې مصرف کړو خو دا ستاسو خپرونه به مې لیدله دودونه الکوزه صاحب هغه ټوکه ورته نه کوم چې دوی وعده لسه تلی وکړه دا ټوکه ورته وکړه او جناب محترم نوم خو زما لږ زیان نه درکېږي که نه ښایسته بامیان ته تللی وې ښه نو جناب محترم داسې چلو شي تا دې الله خوشحاله باد لري چې زموږ خپرونه در رالي زموږ دودونه خپرونه در باندې نور هم ښایسته شوه هسې یو واقعه رایاده شوه د زړه نه ته وایمه صاحب لکه زه اکثر دا په سټریټ باندې وایمه ټلویزیون کې هم چې دا به منی چې د هرې علاقې خپله خپله ژبه وي صاحبه اوس په کابل کې صاحبه فارسي ډېره زیاته ده زموږ په شینوارو کې شینواري او کوچیانو ژبه به ده خو زه چې کله بامیانو ته لاړمه نو ما خو دا مزار سره نږدې علاقه ده نو دلته به هم خلک پښتو وي او زه واده له لاړمه اوس واده کې مې ډېرې مادې به چې خلک خوشحاله کړو ټوکې مې هم وکړي او داسې ګنګنا کې مې زمزمې او هر څه ورته وکړو خو زما په ژبه خلک نه پوهېده نو دې کې یو بابا راغی بابا ما ته وویل کوزې صاحب چې وروره دا خو ټول فارسي وانان دي تا ځان نه زړه وچولو دوه ګنټې دې پروګرام وکړو لږ فارسي کې هم څه شی ووایه اوس افسوس خبره ده صاحب محترم چې ما له فارسي نه راځي دې کې هغه ارمونی والا ناست و یو هلک رالو ورته وي استاذ پردیول نو زه حیران شوم چې دا پردیول څه ته وایي که نه شست و چهار هزار روپۍ نام مې واخیستو شستو چهار هزار بیا جیب کې دې واچولې مې جیب کې واچولې زړه مې ډاډه شو نو هغه بابا راته وویل دا کومه شعر یې وویلو چې دا خلک دومره خوشحاله شو او شستو چهار هزار روپۍ نام دې واخیستو ما ویل بابا چپ شه خدا کې زه په خپله خو فرمایش راغلی و چې د بیلتون استاز یو څه ویه و راته وایي یاره بیلتون استاز ما یو سندره اورېدلې وه نن یو دوهویشت کاله مخکې داسې ډېر استادان مسافرینو غوښتنه کړې ده ښه مینوال ټولو ته یې ډالۍ زمونږ راغلي مېلمنو ته یې هم ډالۍ
نو داغه غاغ زما پوسم په زین کې دی اج به کله کیناستو نکیم کار زما رور دی مصطفی جان نو مصطفی رور ته دی یو مې سپیشل ډالی بل خبره دا ده چې اوس به د عبدالمتین فیضی صاحب نه دا پوښتنه وکړو چې د خیره په اخترونو کې دوی څه رواجونه لري صحیح ده او الکوزی صاحب هلته خو یخني م نو زما ستا خو دا روزخوشي م هلته ګوره ډېره زیاته کېږي ورځ وژلی وم چې ګورم زم خلک راتاو دي مالکو کرکټ شروع دی خو چې موټر مې ودرلو او زه تلمه شبرغان ته شبرغان ته شبرغان ته تلم واده ده که نه چپن چې نام کې راغلی نو بس داسې ودرېدم دنیا د خدای ولاړه ده مالکو کرکټ لوبه ده هسې به چې موټر مې ودرلو او راکوه شم چې ګورم اسونه دي را مړه داته یم چې زما نه خو یې زړه ویستو یو لس اسونه به راروان دي پوه شي یاره خو بس هغه دومره تکړه خلک وي چې څنګه مالکو اخس د اس ما د پاسه وختو خو چې څنګه راینځې شو بشه یکدم را کبو کړه هغه په خواږه من چې بریک ویر نو ولا شي خدای بښ ډیره مننه ډاکټر صاحب الله دې خوشاله را مهرباني فیضی صاحب سره واجوله لرو په اخترونه کې کپر دی باندې را سره وغږیږي او تشکر سوال خوبی رایه کردین دیگه رواج ها در هنگامی عید در ولایت بامن خیلی زیاد است بعد از اینکه مثلا عید قربان است بعد از اینکه بعد از نماز ادای عید همه مردم مثلا در قدم نخست ذبح قربانی میکنه بعد از اینکه قربانی ذبح کردن در قدم نخست اشخاصی که قربانی ندارن با آنها سهمشان روان میکنه بعد از اینکه قربانی ذبح شد دیگه نانم نوش جان کرد باز میره در خانه قاریب اید به ادای اید مبارکی باز سیوم روز اید باز مثل که شما میفهمین که بامیان یک از ولایت های باستانی و تاریخی است در اوجه به سیاحت در میله تفریح میروند این قسم زیاد رواجه دارد ولایت بامیان خب چکار در کدام جای میرین؟ اگر فکرتان باشه قبلا یادآور شدم که بامیان شکی نیست که بهترین یک از ولایت های افغانستان است بالعموم همه ولایت های افغانستان دوست داشتنی است و ولایت و بامیان هم یک از ولایت های تاریخی است قسمی که شما میفهمین بند امیر است و گذشته بهترین جای افغانستان بند امیر است و گذشته از او به نام دریا آجر است بهترین جای است دریا آجر یک دری دیگه به نام آبپر است که مربوط خود ولسوالی خود ما میشه و دیگه زیاد جا است که مردم بعد از روز سیوم یا روز دوم در اوجه به تفریح و سیاحت میرن دودیز لوبی کمی لوبی کیگی اخترونو کیلتا بازی های زیاد است محلی بازی ها که ما بین مردم بامیان رواج است زیاد است توپ دنده میگه مثلا توپ دنده است دیگه والیبال است والیبال خیلی رواج است که یکی از موفق ترین تیم ولایت بامیان است والیبال بسکشی ما اصلا بسکشی شما از بسکشی یادآور شدیم که بسکشی در قدیم ها که بود در قدیم خیلی رواج بود خیلی مروج بود و خیلی مردم به شوق و علاقه زیاد او را انجام میداد دیگه بسیار بیننده داشتن بسیار مردم از جاهای دور می آمد دیدن رو لیکن امروز متاسفانه کمی کم رنگ شده می بوزکشی کمی کم رنگ شده قسمی که در قدیم مردم به شوق و علاقه به بوزکشی می آمد و بوزکشی را دایر میکرد امروز متاسفانه به قسمی کم رنگ شده قسم سابقه نیست فیضی صاحب هوا هم سړه ده مخکې مې هم یادونه وکړله چې خپل ځانونه باید هم موږ تاسو ګرم وساتو تر څو ناروغه نه شو دودیز خواړه په د یخ په موسم کې په ژمي کې لکه موږ تاسو په بیلابیلو ولایتونو کې لاندې کوو په کابل کې په غزنی کې په پکتیکا کې بیلابیلو ولایتونو کې دا پوښتنه هم ته کوه دا وچه غوښه چې کله یې که نه همدا خبره کومه که نه دا د لاندې خبره کومه که نو ما باندې په بامیانو کې په وریژو کښې چې هغه غوښه خوړلې وه هغه غوښې ډېر زبردست خوند کولو ما ته وي دلته بامیانو کښې دا رواج دی هغه غوښه وچوي بیا په وریژو په دغه کښې پخوي که نه وریژو کښې نرۍ وریژو کښې نو ډېر خوند یې کولو مهرباني چې څه د ولایت بامیان کې است در موسمی کې زمستان میشه یخ میشه طبعا و یک از ولایت های است که کوهبند است یعنی کوه های خیلی بزرگ داره و خیلی سرد میشه باز مردم رواج داره که مثلا یک حیوانی را که مثلا اون طرف بامیان که است مردم زیاد مال و چیزا زیاد داره باز اوجه یک مال خوب را چی میکنه تا اینکه خوب سیو چاق میشه کلان میشه به اصطلاح باز زمستان که میشه باز او را ذبح میکنه بازو خیلی دیگه اونجا خوشایند است که او را به نام برداقی ما میگیم البته شما
دیگه ولایت ها اور به نام لاندی هم یاد میکنه که باز دمو موسمی که خیلی یخ میشه بازوره که زبح کنه باز یک دکتر سی خیلی خوشایند است او بل دا ورته وی چې ماشاءالله په خيسته بامیانو کې بیا دا قرتم ډیر نوم لري ډیر خيسته قرت چې څوک زید چکر لپاره التزی کور نه د تزنګ راځي کو څوک کله ماته زنګ ماته د زنګم والو کنه چې دلته ګور ډیر خيسته قرت خرسي کې په بازار کې چره وړه او ورغه زه تاسو ته دا قرت نوم زولې نخلم یو ځان محترم ډیر خيسته خبرو کوي مور یو کېکم بل دې قرت باندې زبندې شوی ما دا قرت خبره زنه کومه خا دا غوزه شلو چې چاته دې ما له غوزه زه بل خبره بل د ډاکټر لپاره زه تاته بل خبره کوم او چې ما نه رښتې ما دې زه تاته زکه یادوم چې ګوره دې مخ کې ویل چې وفادار صاحب ویل چې استاذ خبرونه دودونه خبرونه صحیح زه په خيسته سمسور لغمان کې او بیا په خيسته دولت شاه ورسوالۍ کې ګورم ماشاءالله اچھا خبره غرور کې خپل ځنګل دي او نختر دي د څېړو ونی دي د جلغوزو ونی دي او رنگ رنگ پکې وچ میوي او تازه میوي پکې پیدا کیږي ورزدا ورته وای چې تاسو په اختر کې سره واج لري څه دودونه لري بالکل دا به سم په ختنه چکر لپاره چیرته زی ورته وای لکه څنګه تاسو لغمان تر سبا پورې موږ سپتو کو نو کم دي لغمان ډیر خسته لکه دا زج په اول ځل باندې لاړم سیبا لغمان ته نو اگر زینو موسم ناراضی خوش کله دی خاری نه وځي پاس داسې انډستری کې ریاده داسې غریز علاقه ده داسې ډیر خسته په نقشه باندې بنگلې پک جوړ شي بي کنه یو طرف ته زیدي هغه څنګه چې انډستری کې ایریا وته وي نو دلته ماته ستړي مش شو کوم اوله ته په پښتو کې چې ته غلام احمد ا دودونه خبرونه کې الکو زیسب سره کینه مال بالکل ما دی او ډاکټر غلام احمد ایوب مول موړي کې وي کې نه ایږي په دې په نو شوم سیبا ما مرګر نه پوښتنه وکړه چې دا تا ما ته سویل را نو بیا بل مرګر را سره هغه راتوي دا خو په شی زبان دی دلته دا په شی زبان زما ډیر زیات ډیر خواږه خلک دي مل دوست خلک دي الله دې دوی آباد لري خوشاله دي اوسي خو غره به پنیر راوړو پنیر دې راوړې په موږ دې پنیر ونه خوړ زه کال ته پنیر هم ډیر زیات مشهور دی کنه د خیوی عبد الواحد صاحب ما ټول شي لکه زه زما کلاس فیلو دی او په ایران کې دی او سپیشل سلامونه را لګري وعلیکم السلام الله دې آباد لري خوشاله دي اوس ټول مسافرین چې په هر ځای کې وي خپل وطن ته راشي خپل وطن ګل وطن نو وفادار صاحب نو دا پښتنه وکړو چې پښتورونو کې څه رواجونه لرو سره رقم جرګي او مرکې لرو که پردی وغږی مهرباني صاحب مننه کوزه صاحب ته یې څه واقع دا ول خو دا استودیو چې ما ولید د ټول شیان طبيعي شیان د منګې او بیا د نه بد وایو ته چلانه پروت دا لاسي صنایع دی فکر کوم د افغانستان او صاحب ستا خبر نه سبنه خو دا شی ګوري کنه دي ته منګ وی منګوټه منګوټه نو کته شری دی لچی اخسری منګای منګوټا ای خوري یخ دې دا منګای نو دا منګوټه او منګې جوړ دی ها دا نوم دیوانه ورې د کنه غنوم منګ ورته بصار ټول خلک لمسه او دغه وی کنه لمسه سنسور دی منګ ورته نبات وای نبات دا یو دا د توین چې په خوانه زمونږ د لاسي صنایعو څخه چې دولت چا کې جوړیدل یو دا شی و چې واکن یو خو په ژمي کې ډیر ګرمي بل چې دغه تمې ولې د ډیر ځان خوشحال شوم چې دغه دودونو خبرونه سره بیا دغه سی یو استودیو چې مونږ ولیدل ډیر فرهنګونو سره او اناناتو سره د افغانستان د ټولو وګړو سره ولایتونو سره برابر ډیر خوښ شوم څنګه چې الکوزه سه پښتنه وک د دودونو په اړه خصوصا په اخترونو کې مونږ څنګه چې په اسلام کې دوه اخترونه لرو یو وړوکی اختر ورپسې بیا غټ اختر راځي یا سعید الفطر سعید الضحى په وړوکی اختر کې کاملا زمونږ په سیمه کې یا کاملا په لغمان کې بیا خصوصا دولت شاه کې رواجونه داسې دي چې په لومړی ورځ باندې کله چې مونږ مونږ کوو په وړو کې اختر کې ډایرکټ جو خپل کور ته مور سره اختر مبارکي وکړو هلکانو ته خپل هغه عیدي ورکړو دا اختر په ورځ باندې اختر په لومړی ورځ ده وړو کې اختر په لومړی ورځ او چا نه خپل عیدي واخلو خلار نه مور نه خپل د مور لاسونه مچی کو د پلار هغه نه ورسته بیا لومړی ورځ نو خپل کوم چې قوم په ماغه کې اوسېګو لومړی ورځ دوی ته خاصه ده چې خپل قوم اوس خپل ملک صاحب سره ځوانان ماشومان ټول د سوچ زمون قومونه دي دا یو ځای ګورو لکه سونه قومونه چې اوسې زمون په دولت چا کې څلور قوم دي هر یو خپل قوم باندې ګرځي دا نه د دې لپاره نه چې خوراکو کې نور څه یو کینی پنځه دقیقې اوس چې یو خوري دعا وکي بیا موزي هغه کورونه
لومړی ورځ دغه باندې زمونږ تیر چې خپل هغه خپلوان وګورو دوه ورځ ورسره سیب داسي اکثر دي کورن کې ورجی میله کوسې سیب کنه سړی دوه دوه خوړو تراشي کنه هغه ته وې خاله خوراک مرحله لا پاتې هغه پاتې ده کنه اصل کې جام محترم د خوراک خبرو کې نزل وګه یم کنه زم دي تاسو له خوراک خبرو کې چې زما غلوګه ختم شي بیا دوی نو ورځ لومړی ورځ لکه زمون خپل قومونه چې دی هغه ګورو دوی نو ورځ بیا بیا خاص هغه زمون خپلوانو ته د لکه د ماما کر ورزو د خاله کر ورزو د عمه کر ورزو د کاکا کر ورزو ټول یو ځل ګورو دوی نو ورځ درې نو ورځ باندې بیا زمون خاص خپل ځوانانو ته چې ځوانان خپل هغه ټول ملګری سره چې را ټولي کې زمون بیا لبد مرغه ویم لخې مرغه ویم چې زیاتره ملګری مسافر دي څوک ننګرهار پنتون کې دي څوک په کابل پنتون کې دي څوک نور پنتونونو کې د افغانستان بیا د اختر ورځ کې چې جمعېږو یو ځل ټولېږو بیا په درېمه ورځ باندې خپل هغه ټول هغه چا خبره آمدګیانې نیسو چکر ته ورځو مونږ بیا دولتشاته به تاسې نه راغلی انشاءالله چې کومه ورځ به په یو ځای باندې لاړ سو هلته بیا ډېر زیات داسې ښایسته ځایونه دي لکه مونږ مخکې چې الکوزي صاحب یادونه وکړه د ملاخېلو باغچه ورته وایو ډېر داسې سرسبزه باغچه ده د توتانو ونې د نورو ځینې میوه لرونکو ونې دي پکې هلته بیا ورځو د بخارو ټول شیان آمادګۍ سره چې درېمه ورځ بیا د اختر ما هلته تېرو نو بیا غټ اختر بیا داسې دی چې دغه کاملا د وړوکي اختر سره فرق لري ځکه چې هغې کې لکه قرباني مونږ خو اول دوه ورځې مخکې د لوی اختر نه دا کار کوو چې څوک چې قرباني کوي هغوی نومونه لیستوو څوک چې قرباني نه کوي هغوی نومونه هم لیستوو بیا وروسته دغه چا چې قرباني نه دی کړی دا ویژو په چا باندې چا یې قرباني کړی ده د دوی حق کاملا هغه چې قرباني کې مونږ درې ویسې باندې ویشو هغه درې ویسونه یو حق د هغې چا دی چې قرباني نه دی کړی هغې ته ورلیږو ټول هر تا ته وایم چې تر مالګو پورې ورته لیږو د دوی حصه هم هغه دی چې خپلوانو باندې تقسیموو درېیم حصه یې خپل ځان ته پرېږدو وړو غټ اختر کې لومړی ورځ باندې زو ډایرک بل قرباني کوو هغه قرباني نه وروسته دغه خپل غوښه ویشلو لومړی ورځ خو همدغه د غوښې ویشلو باندې دې شیانو باندې تېرېږي چې څه مېلمانه کور ته راځي دویمې ورځې بیا مخصوص کورنۍ چې دي زموږ خپلوان هغه ګورو په درېیمه ورځ باندې بیا داسې کار کوو چې دغه لکه وړوکیو اختر غوندې غوښه خو بېزو پرېمانه وي دغه سره ټول هغه تجهیزات آمادګۍ سره ورځو یو خاص داسې دوستانو سره بنډار جوړو بنډارونو ته ورځو دغسې زموږ رواج دی الکوزي صاحب الکوزي صاحب ډېر ښایسته خبرې وکړې د خوراک خبرې هم پکې وشوې ما ته یو خبره یاده شوه لکه جناب محترم چې څنګه ویل په درېیمه ورځ باندې دیګ بخار راسره وي که نه خو هغه شی یاد نه کړو چې دیګ بخار څه دپاره وي خو ما ته پته ده چې هغه به خامخا غوښه وي نو څومره ښایسته وخت و پخوا به د غوښې زیاتې وي اوس خو داسې دور راغلی صاحب ګراني ده لږه هر یو شی ګران دی نو دا ته ارزان شي کنه او ارزان شي په کار ده کنه مده او ډالر هم خکاته شوی ده او د مونږ سره چې په سار خبرونه کې بیل بیل اړ کی راځي نو هم دا خبره کې چې ډالر اوس مخ په خکاته روان دی او د افغانو سبات د لام د سي پیوړې وي هم د سي اوچتې دی ویتل او خو بیا هم په بازارونو کې وړه قیمت دی غوړي قیمت دی ورج قیمت دی ابل ورځ دې مراته کیسا وکړه چې خلکو زه هم دا خبره مام کوله چې ګره ډالر کلم مخ کې شي کلروس شي یورو پاش شي لاندې شي نو زه هم شته غوړي ورج دا وړه د شین نیمه سره کمې را کمې دی نو خو باید لګارزان شي کنه او بل زمونږ هغه افغان مهاجرین چې ګران وطن افغانستان ته راځي ډېرې موږ ته خپل ستونزې مشکلات هم دودونه تر لګي نو راته دا یادونه هم کړې و چې په بیلا بیلو ولایتونو کې بیا دا کورونه چې دی کراګانی قیمته شي دي نو په کار دا د هم دا وخت د ثواب دی ثواب به کله موږ تاسو ګټو خو بل وخت دی که موږ تاسو په 1000 روپۍ مثال یو کور کرا ورکو راشد 15000 روپۍ یو کرا ورکو او کار روزګار نشته پیسې نشته او زکه خو مالک وزه سې چې ګوره په خبر سو کنه ارزانی مو خلکو به غوخي ورسه غوړه د شلو جناب محترم الکوزي صاحب یو چرګ په جړار روانه ښه چرګ په جړار روانه ها یو چرګ په جړار روانه کور تر لا مالک ته په جړا شو مالک دوی چې دا ما څه بد کړی وي څه ګنا مې کړی کم زیاتې مې د خلکو سره کړی دی و چې د کور نه وځم او چاړې لاس کی او خلک راته وایي چې تا علالومه ښه نو دا چرګ ورته وایي چې ما څه ګنا کړی ده مالک ورته وایي جاړه ما نن سبا داسې وخت راغلی کار روزګار د خلکو نشته هر څه ګران دي او تا نشي علالولی پوه شي داسې دور دی خدا کې دې څوک هګۍ مو خوري یعنې دومره ګراني شوې ده که نه او چرګه نن سبا چرګه څوک خوړی شي څلور سوه پنځوس روپۍ باندې یو چرګه ده او مخکې به په پنځه لس وه اوس ډاکټر صاحب بله خبره دې ونه کړله که نه چې کله جنګونه دې لرې وي مشکلات دې لرې وي د وطن نه د هر وطن نه
خپل وفادار صاحب نه دا پوښتنه وکړه چې کله یو خدای نه خاصه یو څوک جنگ کوي دغه جرګه تاسو څنګه حلوي پاته حلوي کنه په قومي مشرانو همدا خبره مې له کوزه صاحب زړه کې راوستي وه چې مال چې د خوږ لغمان او د خسته لغمان ډېر خسته خوږې خبرې وکړي نو زه به جناب محترم نه همدا پوښتنه ما کوله چې جنگ جګړې او دا تعویل مې له خرځې کې راځي صاحب ستاسو چې کومه علاقه ده لغمان ډېر خسته علاقه ده همدغه شی نه له کوزه صاحب څنګه وویل دا خو موږ دودونه خبرونه ده چې هلته دا شی نه جنگ وشي سړی پکې زخمي شي او مطلب یې کنه دغه روغه فیصله بیا تاسو خپل مشرانو باندې کوي یا حکومت ته حواله کوي دغه فیصله روغه مطلب یې تاسو په کومه طریقه باندې حواله کوي په دې سره روشنی واجو ډاکټر صاحب مننه واقعا جرګه خو یو داسې فرهنګ دی خصوصا بیا زموږ افغاني ټولنه کې چې فکر کوم د افغانستان په سلیر دیش ولایتونو کې به وي او ډېر یو مخینه تاریخچه لري ځکه چې زموږ زیاتره حتی زموږ د کلي ججالونه دا خو لا پرېږده د افغانستان په سطحه باندې ډېر زیاتره هغه غونده غونده کارونه چې کېږي د جرګو په واسطه باندې موږ د حالو چې مخکې جمهوریت کې لویه جرګه درلوده غالبا بیا په نورو دغه کې ولایتونو کې خصوصا بیا زموږ په لغمان کې د جرګې داسې دغه دی چې لکه کوم جنجال مخته شي یا کوم بدمرغي یا بدپایلې مخته شي دا دی چې زموږ زیاتره دغه سپینګیري هلته بیا کاملا درته وایم چې یو مستقل کمیسون لرو دې ته د مشرانو کمیسون لرو چې د هر قوم دوه دانې سپینګیري په کې هغې کمیسون کې یو بیا عمومي هغې کمیسون کې تقریبا د څو قومونه چې دي عمومي رئیس ټاکي چې جرګه په هماغوی باندې رواني جرګه بیا داسې کار کوي چې لکه فیصلې دغه کوي فیصلې سره کوي هغه جنجالونه سره حلوي بیا فیصله چې کوي موږ چې لکه فرهنګ تعریف هم کوو فرهنګ تعریف همدغه دی چې عنعنات دودونه دي چې د مخکینیو نسل نه موږ ته پاتې دي او په استمراري ډول باندې مخته ځي دغه عنعناتو فرهنګ کې بیا زموږ دغه جرګه هم شامله ده جرګه بیا تضمینی اجرایات ځان سره لري لکه درته وایي چې ورو ورو دغه فیصله همدغه سي په دې باندې فیصله هم وکړه که دغه دې عملي نه کړه دوه لکه به تاوان ورکوي یعنی تضمینی اجرایي هم دې ته وایي هغه تضمینی اجرایي هم له ځان سره لري چې الحمدلله ډېر تاریخچه لري مخینه تاریخچه لري او د دې سره سره یو ډېر ښه ثبات یې ټول هیواد کې راوسته خصوصا په ولایتونو کې هغه ځایو کې چې جرګه کېږي د دوی سره څه چې درته دونه یادونه وکړم چې ځوانان هم دوی سره همکار دي په ډیرو زیاتونو فیصلو کې ماته یادیږي چې کله هلته هومه مسافر نه وم د کابل کې د درس لپاره موږ به د اجرایوي افرادو په حیث هغوی سره کار کوو لکه موږ به د دوی امنیت ټینګوو د دوی هغه امنیت چارې چې څنګه وي د دوی هغه ځایونو تصفیه کول چې لکه کوم بدمرغي لا منځته نه شي لکه چې هر څوک هم دښمن لري هم دوست لري او څوک دی لکه په جنجال باندې خوښېږي منافقان هم په زیاترو کې زیات دي چې جنګ لا منځته شي موږ به د دوی تر څنګ لکه عمومي په ټول دغه کې هیواد کې او خصوصا بیا په زموږ په کلي کې د سپینګورو سره څنګه چې دوی به فیصلې کولې موږ به ورسره منحص د یو اجرایي همکار ورسره ولو د امن کنټرول امن کنټرول به زموږ په لاس کې و چې اجرایي مغه د امنیت ټینګونه به موږ کوه په زیاترو دغه کې صلحو کې درته وایم چې جرګو کې ما هم خپل اشتراک پکې کړی دی چې د امنیت ټینګول زموږ د مغه کوم یو چې قومندان مشر مو ټاکه هغه د لاس لاندې موږ به د دوی امنیت ټینګو واقعا د جرګې مخینه ډېر تاریخي نه مخینه ده د نن ورځ هم هله کېږي چې د ټولو سپینګرونه صادقانه سره لکه څنګه چې مخکینه نه داسې کارونه کړی دی او ډېر ثبات په کلیو کې باندې کې مونږ ته مست راولای دی دا ته مست دی راولې الحمدلله لکه چې په ټول هیواد کې راځي رواج دی جرګه زموږ په کلی کې هم دا سه شاندار مراسم باندې مونږ ډېر وفادار سپ دې خو خبر ته اشاره وکړه عبدالمتین فیضی ورور نه به هم په دې اړه باندې غږیږو خو ادودی زلو به پات شو خوراکونه پات شو خوراکونه پر شو بل محترم نه به د ولور باره کې پوښتنه کوم چې په بامیانو کې ولور مطلب د دوی څنګه رسم رواج دی مهرباني تویانا رفتین تویانا تویانا قسمی است دیگه اوجه فرق میکنه از دیگر ولایت های افغانستان دیگه ای در تماما 34 یا 33 ولایت افغانستان فرق میکنه تویانا دیگه در ولایت بامیان تویانا هم که است اوجه فرق میکنه به این معنی که به این قسم که یک تویانا که است بعضی ها که خیلی او را بلند میگیره اون تویانا را از شخص متقابل و بعضی هاست که خیلی مثلا اگه دوستا باشه یا اقارب نزدیک باشه باز یکم مراحت میکنه دیگه دیگه اوجه تویانا از قسمی است که مثلا امو خرج و مصرف هم مثلا از طرف داماد خیل پرداخت میشه دیگه کمک پیسه در طرف دختر خیل داده میشه
دیگه خوب است. دیگه جواب میبینیم مثلا امروز که در کابل میبینیم و دیگه برخی ولایت های دیگر از ولایت بامیان الحمدلله تویانه خیلی کم است. خوب است دیدی په هیلا زوم غدافم د خبرونه ډاکټر صاحب محترم داده شنوار صاحب چې دا ولور نوم نه بالکل تیر شي زم چې په جرګو مرکو کې څوک دا یاد نه کی چې دا ولور په صبر دغه کې چې جرګه ختم شي له صاحب کم اسلامي هر چې ټاکل کیږي باید په دې باندې موږ تاسو بسنه وکړو او حق حقدار ته وسپارل شي. ما مخکیم دا خبره کړې وه ډاکټر صاحب ستاسو یو ملګری و دوستو د دوبۍ نه زنګ وهلی و نو بیا خبره کوله وفادار صاحب چې د خپل شاوخوا ټول ملګري راټول کړي کوم ښار کې چې دوی اوسېدل نو د کوژدنې مراسمو نو دوی ورته ډوډۍ کړې وه نو ډوډۍ کړې وه نو کوم د خوشحالۍ څه پروګرامونه چې دي هغه هم شوي نو بیا کله چې ډوډۍ ختمه شوې نو دا یو ډېر یو چمن غاړې کې ناست و او د خرما د یو ونې سره نو دا ملګري دوستان یې ورته ورغلي ورته ویلي چې وروره څنګه تاوان دې ډېر وکړه که څنګه چل دی په موږ باندې خفه شوې ولې داسې کړي وو هغه دې ډېر په مینه راته راوړل که اوبه وي که خواړه راته راکول وي نه په تاسو خو خوشحاله کیږو افغانان چې دي میلمه دوست او ولس دی تل د آباد او خوشحاله واوسي هر چا ته مینه محبت ورکړي چې هر ولایت ته موږ تاسو لاړ شو د دوی د رستاخان به د مسافرینو او د خپلو افغانانو پر مخ خور وي او څه چې دوی تیار کړي وي وایي تور توتان دي د دوی نه قربان وایي پر تاسو خفه نه یم خفه په دې یمه چې د کور نه راته زنګ رالې او راته ویې ویل چې تقریبا دولس دیارلس لکه روپۍ ولورې در باندې ایښی دی نو وایي دې ته خفه شوم وایي چې زه څو کاله نور هم کار وکړم زه به کور دپاره زه یو څه وړم او که زه به مثال د خپل واده کوم نو ښه خبره دا ده چې موږ تاسو دغه ولور نوم نه بالکل تیر شو او هغه څه چې اسلام ویلي دي باید هغه مهر موږ تاسو باید وټاکو ورته او په هغې باندې بسنه وکړو نو ډاکټر صاحب خبره مې دې پورې کوله چې ځکه ډېری ځوانان هغه مسافرین دوی هم ګرځنده دي ځکه چې دوی د دوانه بیا د کابل د پوهنتون د شریعت پوهنځي محصلین دي الله دې آباد لري او خپلو هیلو ارمانونو ته هم مننه ورسېږي ډېر زیاته مننه کوو ډېر د ویاړ ځای ده چې د کابل د پوهنتون د شریعت پوهنځي محصلین راسره په خپرونه کې دي په دودونو کې او بیا د دودونو خپرونه سره دوی مینه لري الله دې دوی آباد او خوشحال لري چې د عامه پوهاوي په خاطر باندې لیدونکو سره څو ګټورې علمي خبری شریکی کور ما بعد خوشحال اوسې چې راغلی خپرونې ته دا خبره مې ډاکټر صاحب ځکه وکړه چې ما وته هلته ناست و چې چیمس که یو کس رالی وی چې د مسافرۍ له وجې بس مسافر کیږم د ولور له وجې نو ډېری ځوانان زموږ او تاسو د جګ ولور له لاسه مسافر شوي دي نو رحم کول په کار دي دغه هم ستاسو اولادونه دي څوک چې چاته لور ورکوي او څوک چاته مثال لور کوي نو ښه خبره دا ده چې موږ او تاسو باید دغه دوانه باید یو کور وګڼو همداسې نه ده اولادونه باید وګڼو غټه خبره دا ده چې اوس مطلب ما تا لور درکړه او تا نه زه لس لکه روپۍ والم نو زما لور خو تا کره درغله ما در سره خپله وینه ډوکې مې سره شیر کړو که تا سره سبا پیسې نه خو زما دا لور به تا سره نره نوره ناستې علاج به نه کېږي جامې به نه وي په ګیډه به مطلب چې مړه نه وي ځکه چې د هغې به وس نه کېږي د دې کوم خواهشات او تا تریخوالی به هم وي او بله خبره دا ده ډاکټر صاحب موږ په یو مخور مشر له ځان سره مېلمه کړې وو دغه دوه خبرې زما نه یېرېږي لیدونکي به هم د خپرونه لیدلې وي ډاکټر صاحب چې وې تا ته ویل زما دا لاس سملوه بلکل تا ته یې ویل یوه خبره ته او بله ورته دا ویل چې ما په زما واده کې ټول مصرف اوه روپۍ شوې صحیح ده اوه روپۍ مصرف شوې او تاسو یو مېرمن مو سره راغلې او چې هغه ویل چې ما درې لوریانې ورکړې د الله رضا لپاره مې ورکړې یو روپۍ او ښه په خلکو باندې هم پوهېدمه چې مثال مغازي لري سټورونه لري خو بیا هم د الله د رضا په خاطر باندې څه چې اسلام ویلي دي او خوشحاله هم یم نو کور د داسې مشرانو آباد وي تل د خوشحاله آباد اوسي ډاکټر صاحب په خپرونې هم پوه نه شو اخري شېبې دي نو په اخر کې څه پیغام لري دوی به هم پیغام واورو کومه پوښتنه ترې لري دوی فیضي صاحب نه عبدالغفار صاحب نه جناب محترم زه هم چې عبدالغفار صاحب نه دا پوښتنه وکړم تا ډېره ښایسته خبرې د ولور باره کې وکړي او زموږ د دودونو د خپرونې مطلب هم دا دی چې دې کې موږ په رسم رواج او په دودونو وغږېږو نو لکه څنګه خبرې چې الکوزي صاحب صاحب وکړي د ولور باره کې بس شارټ کټ دا وایم خپرونې وخت لنډ دی درد ووایي صاحب چې دغه
دودونه زمنګ د پښتنو کوم دی او دا رسم رواج دی او دا ولور ډیر زیات دی په لور خور باندې پیسې اخلي نو دا پکار دی نه دی پکار یا مطلب شي دا رسم رواج ختم شي نو ستاسو څه خیال دی باندې کیږي مننه ډاکټر صاحب شنواره واقعا یو ډیر پښتني ته اشاره وکړه ګوره موږ الحمدلله مسلمانان یو بیا سنتي ټولنه کې پاپانی ټولنه کې ژوند کوو صحایو ستو کې محدثونو تقریبا بخاری شریف کې مسلم شریف کې ترمذی شریف کې په کتابو نکاح کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث نقلی چې بهترین نکاح هغه ده چې دغه مہر کمی مہر هغه کې کمی ګوره مہر هغه کې کمی کینه مہر ګوره فقہ زیاتره وایي چې هغه کم دغه پیسې لکه چې امام ابو نفر رحم الله علیه وایي چې 2000 شرعي روپی دي کمی امداد زیات معلوم نه دي یعنی زیات چونه ورکه مشکل نه لري به نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې زمونږ رهبر دی زمونږ قدوه دی زمونږ پیغمبر دی وایي چې بهترین نکاح ده چې هغه کې هغه مہر کمی موږ لا بغه مرغه ده چې یو دا د فرهنګ چل د پاتې شوی په نوم د ولور باندې هغه مہر خو جدا اخلو اخلو هغه اخلو څوک خپل لور ته ورکې څوک نه ورکې او هغه سره سره یو بل نوم هم راځي ده د ولور په نوم باندې زیاتره واقعا چې څنګه تاسو اشاره وکړه تاسو د رنګ یل کوزه صاحب اشاره وکړه زیاتره ځایونه کې ته به زیات اقلی 15 لک روپې 20 لک روپې د رنګ 15 لک روپې دغه وخت مونږ یو داسې وخت قرار لرو چې واقعا ډېر اقتصادي مشکلات سره مخ یو به خصوصا څنګه چې کوزه صاحب یادونه وکړه نو که زیاتره ځوانانو د دې طرزي چې خپل هغه درسي پروګرام مخ ته یوسي هغه نو ورسته لکه یو خموقې ته ورسېږي د دې ملت خواري وکي د دې پرځای مسافرۍ کې څوک ایران ته ځي څوک ترکیه ته ځي څوک اروپا ته ځي ولې دغه ولور لپاره دغه یو بد فرهنګ نه تر اوسه پورې پاتې شوی دی الحمدلله چې دغه وختونو کې چې دا حکومت هم راغلی دی یو څه اصلاحات پکې راغلي دي لکه خصوصا زمونږ په کلي کې اصلاحات پکې راغلي دي داسې چې مونږ ماورو کوم نشریه لکه دوی هم کومه اعلامیه ورکړې ده چې ولور باید کم شي او د شریعت مطابق شي دا کاملي شي د حکومت له طرف نه دغه د دوی مسؤلیت دی لکه د جلب المنفع او دفع د ضرر دا د حکومت د هر حکومت مسؤلیت ده دا د چې کچیرته د فرنګ هغه چې اسلام سره موافق ده مغه چې اسلام ورته ټاکلې ده ما ورته ورکړل شي نو دا به هم د ټولنې په نفع باندې واقع شي هم د ځوانانو په نفع باندې واقع شي نو یو ډیر ښه فرهنګ به مخته اسلامي ډیر مننه کور آباد خوشاله او سی وفادار صاحب او عبدالمتین فیضی صاحب نو ډاکټر صاحب مخکې هم یادونه وکړه چې خسته بامیان ته به کله ځو د خیر هر وقتی که شما بخواین ان شاء الله ما به خدمت هستیم حتما ان شاء الله یکی از ولایت های باستانی و تاریخی است باید اوجه دیده شود ان شاء الله هر وقتی که برین ان شاء الله با تیمتان ما به خدمت شما هستیم ان شاء الله حتما میریم خوشحال هستم په سالنګ باندې کار شروع دی او د خیر را نږدې دی ډیر خسته تلونه پکې جوړ شو اسلامي امارات شکر ډیر خسته خسته کارونه شروع کړی دي په یو حکومت کې داسې کار نه وشوي لکه څنګه چې په اسلامي امارات کې کار شروع دی نو بلکل صاحب یورپ باندې پیر شي او بل خبره دا ده چې دا د باسازي کارونه شروع دي لکه قشتپې کانال او لوی لارې او کوم لوی لارې چې شل کاله یا 25 کال داسې لارې شته چې تقریبا 40 کالو کې هم ورته توجه نه ده شوې خو د ولسونو غوښتنه دا ده چې دغه فاصلې را لنډ شي که موږ تاسو مثال که خامې 12 ساعتو کې به موږ وځي ته مزل کوو خو که چېرته پوخ شلو 3-3.5 ساعتو کې به موږ تاسو یو خپل هدف ته رسېږو هم بغه مړی ژوندی هم په صحیح توګه باندې کیږي نو یو ولایت نه بل ولایت ته به د چکر لپاره هم ځو نو د باسازي کارونه دې لا ډیر شي په دې وطن کې او ځوانان ته هم پکې یو زمینه د کار برابرېږي او هغه ځوانان ډاکټر صاحب چې قاچاقي لارو باندې ځي دوی به هم خوندي پاتې وي په دې وطن کې خو چې کله موږ بامیان ته د خیر لاړو بامیان نه بیا موږ خپل ګران محترم ورور راغواړو سالنګ به جوړي لارې به صفۍ نو دې کله روان شي زه به د خوشحالۍ نه دا سندره وایم چې خوب داسې ده چې تا به د خیر په غربند باندې بیو یا به خیسته میدان وردګو باندې ځي یا به په غوربند ځي سالنګ لرې پاتې کېږي لږ پټ ورته ووایه چې وی نه وري وته چې کله راځي سالنګ کې هغه طرف ته واړه واړه مین خبره دا ده چې ډاکټر صاحب چپن وګوري بس هغه وایي چې بس دا مزار او دا هغې طرف دې طرف ته به ځو ته به د خیره ځي بامیانو ته به ځي او د خیره او کوم دودیز خواړه چې دي هغه به هم خوري ډېره مننه کور مو آباد خوشحاله اوسئ در آخر چی پیام داری؟ مهربانی صاحب دو پیام دارم مهربانی صاحب یک پیام دیگه قسمی که دکتر صاحب وفادار صاحب یادآور شد درباره تویان خیر است که گپ میزنیم از همه کس اشخاصی که بیننده هستن همین اکنون صدای ما رو میشنوه کوشش کنید که می تویانه و
یا ولوار که میگه در زبان پشتوی ما امید شما کم کنین، به خاطری که امروز اکثر جوانان ما از امی گپ است که میره در کشورهای همسایه در کشورهای خارجی اوجا به خاطر کار به خاطری که مصارف امی عروسیش پوره کنه میره اوجا ما شما میبینی بدبختی است از خاطری اگر مثلا پوره نکنه بین اقوام چگونه زندگی کنه خیلی سخت است. پیام برای به همه پدرهای افغانستان که امین اکنون صدای بنده را شنونده هستند امی کنیم که تویانه امی چیزها را خیلی کم کنه قسم شرعی کنه قسمی که پیامبر خدا بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله چگونه بودند در اگر ما تاریخ اسلام مطالعه کنیم قسمی که امروز ما هستیم نیستیم باید ما قسمی که اسلام گفته ما اونم قسم تویانه بگیریم اونم قسم تویانه دیگه ما انجام بدهیم و دیگر پیامی است که به جوانان عزیز که تحصیل کنه درس بخونه به خاطری که آینده وطن در دست ما است اگر ما به خالصانه درس نخونیم به صدق دل درس نخونیم آینده وطن ما خراب میشه دیگر همه کسانی که از پدرای عزیز کوشش کنه که اطفال خیش می بچه و بچه به درس بونن به خاطری که آینده سازان وطن اونم هستن در هر مشکلات را پدرای عزیز باید به دوش بگیره باید اطفالش از درس نمونه که او از درس بمونه امروز خیلی بدبختی است میبینیم در کوچه ها در بازار میبینیم که اطفال خیلی خرسینی خیلی بزرگ نیستن آنها کاروبار میکنن خیلی جای تاسف است که آنها از درس و تعلیم پس میمونه بسیار تشکر دیر زیات من نه کور آباد خوشحال اوسی کوزه زبر خسته خبر کو پی او جرګه کې ناس تو مخپل ولي کې نو زما په مخ کې هغه الک کور باندې 15 لک روپے ولور کې خو دو نو هغه الک एकदम روجر شو او دې 15 لک تا لر کوم زو په لارې ولې نه اخلم وی لارې په ولې مدري کال به مزوري کوم بس ستا ولور بم پوره کوم لارې به راته پاتې شي نو نه ده پکار دوم ولور لکه څنګه چې خبر کور ابات مهرباني وفادار سي لن پیغام لکه څنګه چې ورور یادونه وک د ولور یادونه خو کومه چې شرعي شي ډیر بخښي لکه چې مونږ به یو د اسلام احکام په ځان باندې پلی کړی او دوی یو خاص پیغام می ځوانانو ته چې خصوص ځوانان سپینګری ټول هغه مشران چې زموږ په افغانستان کې ژوند کوي کچیر تاغه اصیل فرهنګونه چې موږ په افغانستان کې لرو الحمدلله ډیر اصیل فرهنګونه لرو ډیر هغه تاریخي فرهنګونه لرو او ډیر اسلامي فرهنګونه لرو موږ اصیل ډیر د پن ډکه فرهنګونه لرو کچیر د هغه په ساتونو کې دارنګ د هغه په ترویج کې سره کار وکړو د اسلامي د فرهنګونو د ترویج کې فعالیت سره وکړو لکه خويندو ته د سیو پیغام می ده چې د اسلامي حجاب په ترویج کې کار وکړو کوم الحمدلله مسلمانان یو حکومت مو اسلامي ده کابل کې په نورو ولایتونو کې یو به مودا کار کړی چې د الله تعالی امر ته به مو اتحاد کړی وي بل مو د مور او پلار هغه څه چې دعاګانې دی هغه څه چې د هغه امر ده د هغه اتحاد به مو کړی بل ته حکومت چې زمونږ د ټول عمر کارکردګي سیډي او رهبری کوي او آماده کوي راته ما سي د کار د زمينه راته برابرې ومدارنګ د تحصیل زمينه راته برابرې د دوی عمر په مونږ ځای کړی خاص پیغام يم دوی ته چې د اسلامي د احکام په برابرول سره مدارنګ د افغاني اصول پرهنګونو په ساتلو سره حقوقي حق اساو کې ترسو شو کړ ټول نړیوالو ته دا خو چې مونږ الحمدلله اسلامي پرهنګونه لرو او مدارنګ افغاني اصول پرهنګونه لرو ډیر مننه کور آباد قدرمن دریدونکو نه خبرونه کرا سره عبدالمتین فایزی صاحب چې د خسته بامیان نه راغله او عبدالغفار وفادار صاحب را سره په خبرونه کې خبرونه مم دومره و تر بل خبرونه چې تاسو خدمت کې حاضری ګو تاسو په لوی بخون کې خدای باندې سپارو خو وخت ولري د ژوندون تلویزیون پاتې خبرونه مهروي الله مو ملشه.